سلامونه د بی بی سی پښتو تعلیمي خبرونه درس ته خراغلاست زه ملک احمد زیم هله دا د تیر خبرونه لوستونه مخز د کړی وی او د نننو یو زده کړو لپاره مو پوره چمتووالی نیولې وی ښکارا ده چې خبره د لیکو لوست شي نو به قلم او کتابچې خونی کیږي نو هله دا چې خپل قلم او کتابچه در سره راواخلې را روان لوستونه زده کړی د انګریزي ژب لوستر څنګه دا مهم درسونه درته لرو د بدن یو لړ غړی دی چې د بدن لپاره په یوې ګټورې طریقې سره خواړه ټوټې ټوټې کوي او فوزله یا ناکاراتو کې حمله بدن ته انسانان ولې خواړه خوري د هغو عددونو د خودلو لپاره چې بشپړ یا کامل نه دي د اشاریې له علامې څخه عام کسر او اشاریه کسر څه ده کارلاین هرشل اتل کې لرونکي ستوري وموندل په دغو ستورو کې یو د دې په نوم ونه د تاریخ له پاڼو هم یو ستور پیژندونکي در پیژنو چې کار د دې خو نومې د ورور وزلید بیا هم خراغلاست تاسو ته معلومه ده چې لومړی لوست د انګریزي ژبې وي اوس نو که غواړی د خپل کور ځانګیړنې په اړه باندې بل چا ته په انګریزي ووایاست یا معلومات ورکړي نو دا لوستې در زده کوي نو هیله ده چې ورته غوږ شي ستړي به شئ زه شکیبا یم دې لوست کې به زده کړو چې څنګه د خپل کور په اړه په انګریزي ژبه کې خبرې وکړو د بیلګې په توګه زما کور څلور خونې لري راځئ چې دا جمله په انګریزي کې واورو My house has four rooms. راځئ چې دا جمله مات کړو. دا د ملکیت په صفت یا مای په لیږي چې پوشوده چا کور یادو. بیا د کور ټکی هاوس. بیا د هاف فیل او په پای کې د خونو ټکی رومز. راځئ چې یو ځل بیا واورو. My house has four rooms. My house has four rooms. خو که تاسو اپارتمان کې اوسیږی بیا د کور پر ځای فلات یا اپارتمان یاد کړئ My flat has four rooms My flat has four rooms تاسو دا هم اوریدل چې څنګه ووایي زما کور څلور خونې لري راځئ چې تمرین یې کړو واورئ او تکرار یې کړئ My house has four rooms. د ته خو مو پام شو چې پر زینو ټکو د نورو پرتله ډېر ټینګار شوی وو My house four our rooms دا ټول مهم ټکي دي او پر ډیټینګار شوی وو خو پر هاز بیا دومره ټینګار نه دی شوی وایلو ته باید هم پام وکړئ د فور ټکی له روم سره تړلی دی او داسې ویل کیږي My houses four rooms راځئ چې بیا یې تکرار کړو خو دا ځل له پایه په یاد ولرئ چې بیا یې تکرار کړئ Rooms. Four rooms. His four rooms. His four rooms. House has four rooms. House has four rooms. My house has four rooms. My house has four rooms. نو اوس تاسو ویلی شئ چې زما کور څلور خونې لري خو که د تاسو کور دومره خونې ونه لري بیا به څه وایئ راځئ چې د نورو شمیرو سری تمرین کړو له پنځو خونو به یې پیل کړو Five rooms. His five rooms. My house has five rooms. اوس بیا شپږ خونې Six rooms. Has six rooms. My house has six rooms. بیا اوه خونه Seven rooms. Has seven rooms. My house has seven rooms.
آلی، تاسو خو ډیر ښه شوی، نو راځئ چې لږ مو تمرین کړم. زه به شمیره لولم او تاسو به جمله وایئ. 5. My house has 5 rooms. 6. My house has 6 rooms. 7. My house has 7 rooms. Derka. نو اوس مو دازده شول چه ده خپل کور یا اپارتمان پره پا انگریزه ای که خبری وکری. تر بیا. دا بیالوژی په نننی لوست کې درزده کول کیگی چه ولی موږ خواړو خورو. دا خپل بدن او خواړو تر منزری که هم دی لوست که پیدا کولی شي. دی لوست که دا در تا تشریح شوی چه خواړه څنګه ستاسو بدن ته دننه کیگی؟ هلته بیا څور پیخیږي او تر ټولو جالب دا چې همدا خواړه بیا ستاسو بدن لپاره څه ګټه لري. نو هیله ده چې په غور ورته غوږ شي. موږ ولې خواړه خورو؟ یعنی که خوړو ته اړتیا نه وای نو زموږ ژوند به ډیر ساده او اسانه نه وای. خو خبره دا ده چې د ژوند کولو لپاره انرژي پکار ده. زموږ د بدن هره برخه باید د انرژي په مرسته پیاوړي شي او موږ دا انرژي له خوړو څخه ترلاسه کوو. که وغواړو چې د بدن هغو برخو کې چې انرژي ته اړتیا لري مستقیما خوړو کیږدو، دا به یو احمقانه کار وي، ځکه چې موږ د خوړو د هضمولو لپاره یو سیستم لرو. دا د بدن یو لړ غړي دي چې د بدن لپاره په یوې ګټورې طریقې سره خواړه ټوټې ټوټې کوي او فضله یا ناکاره توکي هم له بدن څخه لرې کوي. خواړه د خولې له لارې هضمي سیستم ته ننوځي. راځئ وګورو چې هلته څه پیښیږي. دا په نړۍ کې تر ټولو یوه غوره لوبډاله ده. خوله، ژبه، غاښونه یو له بل سره ډیر ښه همکاره ملګري دي. دا د هغوی سملاسي کار پیلوي. مخکینی غاښونه د خوړو یوه ټوټه پرې کوي او ښه یې ټوټه کوي، چمتو کوي یې چې لا نوره هم میده شي او په لا وړو ټوټو بدله شي. ژبه هم په خورا مهارت سره کار کوي. خواړه مستقیما شاتنې غاښونو ته تیروي او د خولې اوبو یا لعاب هم ورسره ښه مرسته کوي. د خولې لعاب یوازې اوبلن شی نه دی، بلکې د خوړو د حل کولو او هضمولو سره هم مرسته کوي. اوس نو شاتنې غاښونه خپل کار پیلوي، خواړه ښه میده کوي. فکر کوم چې ښایي لستوني د مړۍ تیرولو ته به چمتو یو. کله چې خواړه لستوني تیر شي معدې ته ننوځي. نو راځئ بیرته وګورو چې دا ټول څنګه پیښیږي. موږ په یوه خولو کې یو او غواړو له خوړو سره وغږیږو. سلام، تاسو نن دلته څه کوئ؟ اوس نو هغوی په مړۍ کې دي. دا هغه نال دی چې له خولې څخه معدې ته ځي. سلام. سلام مورې. موږ خواړه یو، ټول معده شوي یو او موږ انتظار باسو چې لستونی تیر شو او له خولې د یوه نل له لارې معدې ته لاړ شو. ښه، نو راځئ چې دوی نور پرېږدو. خواړه په معدې کې تر څلورو ساعتونو پورې پاتې کیدای شي او هلته ورو ورو پر وړو وړو ټوټو بدلیږي چې زموږ بدن ورڅخه ګټه اخلي. آیا هغې ویلي وو چې په وړو وړو ټوټو بدلیږي؟ خواړه چې پخوا یو مڼه، چاکلیټ او ساندویچ و، بالاخره له معدې څخه تر نریو کلمو رسیدلی. څومره ډیر نلونه دي؟ دا نری کلمې دي. هر هغه څه چې دلته راځي له مخکې نه د معدې په مرسته په مایع یا اوبلنو توکو بدل شوي. ډیر اوبلن یو، فکر کوم ژر به جذب شو. اوس موږ بلې برخې ته ځو. هو، هغوی د نریو کلمو د دیوال له لارې جذب شوي او موږ د وینې رګونه هرې خواته وینو. غذایي توکي د بدن هغو برخو ته لیږدول کیږي چې اړتیا ورته لري. او اوس موږ غټو کولمو ته ځو، هغه خواړه چې بدن یې هضمولی نشي دلته راځي. اوهو، دلته بویناکه غازونه ډیر دي. خواړه دلته په غټو متیازو بدل شوي. تاسو څنګه یاست؟ موږ هیله درلوده چې هضم به شو خو دا کار ونه شو. نو اوس دا دی دلته یو. آیا موږ په رښتیا ډیر بد بو لرو؟ حال مو ډیر بد دی؟ نه، زموږ فلم ماخله. ښنو، تاسو یو ډیر جالب سفر درلود. مننه چې له موږ سره مو خبرې وکړې. تا
تاسو په هیګي ما چې کله په خوانځي کې ریاضي زده کوله نو لکه دیوی ماما یا یو ګیم په شان را تخکاره کېدله چې باید بیلا بیلا د دونه مکته پورته کړی وای چې حل پیدا شوی وای. زه ډاډه یم که تاسو هم ریاضي ته د یو په زړه پورې ګیم یا لوبې په نظر وګورئ نو ډیر جالب مضمون دی. نو له موضوع ډیر لرې نه ځو، دا هم تاسو او د ریاضي لوست. سلامونه، زموږ څلورم درس ته ښه راغلی. لومړی درس خو به مو په یاد وي او که نه؟ ډیر ښه. هو، هغه د اشاري کسرونو په اړه و. نن غواړو د یو څو نورو مهمو ټکو په اړه هم لږ نور وغږیږو. د نن ورځې موضوعات عام کسر، بیا هم د اشاري کسر او د دې دوو کسرونو ترمنځ اړیکې او د کسرونو ساده کول دي. دا ډیر مهم موضوعات دي او غواړم چې تاسو دې ته ښه پام وکړئ. نو راځئ چې خپل درس پیل کړو او ګام په ګام وړاندې لاړ شو، ځکه چې ډیر او رنګارنګ موضوعات لرو. کسر د یو شي تناسب یا یوه برخه ښیي. د مثال په توګه یو کس د یوې مڼې له څلورو ټوټو څخه دوه ټوټې خوري، یعنې د مڼې دوه پر څلورمه برخه خوري. په عام کسر کې دا دوه پر څلورو بڼه باندې ښودل کیږي چې په اصل کې یو پر دوه یا د مڼې نیمه برخه کیږي. همداراز کولی شئ د یو شي د تناسب یا یوې برخې د ښودلو لپاره له اعشاري کسر څخه هم کار واخلئ. اعشاریه د هغو عددونو د لیکلو یوه طریقه ده چې بشپړ یا کامل نه وي، او د دې لپاره له اعشاریې څخه کار اخیستل کیږي. مثلا یو کس د یوې مڼې 0.5 برخه خوري، یعنې نیمه مڼه خوري. تاسو پوهیږئ چې 0.5 د نیم په معنا ده. موږ په لومړي درس کې اعشاري عددونه مطالعه کړل او تاسو به ښایي زده کړي وي، نو ځکه اوس نه غواړم د هغو په اړه ډېره وغږېږم. که څه هم موږ څو میاشتې مخکې د درس خپرونو په لومړي پړاو کې کسرونه مطالعه کړي وه، خو ښه به وي چې اوس ستاسو مهارتونه لا نور پیاوړي کړو او په تېره بیا د عام او اعشاري کسرونو ترمنځ اړیکو باندې وپوهیږو. لومړی دا تصور کړئ، په یو لوښي کې لس دانې پیرکي ایښودل شوي دي. که مثلا زه درې دانې پیرکي وخورم، دا به د کسر په بڼه څرنګه ښیو؟ په لوښي کې لس پیرکي وه، نو د کسر مخرج باید لس وي. له قاب څخه مې درې پیرکي وخوړل، نو د کسر صورت باید درې وي. که غواړئ دا په اعشاري کسر سره هم وښیي، نو 0.3 کیږي. نو ما د پیرکیو 0.3 برخه خوړلې ده. د هغو عددونو د ښودلو لپاره چې بشپړ یا کامل نه دي، د اعشاریې له علامې څخه کار اخلو او له اعشاریې وروسته لومړی رقم ښیي چې 0.3 ده، یا د 0.3 برخه ده. په یاد ولرئ چې له اعشاریې یا ټکي وروسته لومړی رقم 0.3 برخه ښیي. په پورته مثال کې 0.3، یعنې للسو پیرکیو څخه درې خوړل شوي دي. وروسته مې پریکړه وکړه چې دوه نور پیرکي هم وخورم. په دې صورت کې به یې 0.2 وي. اوس نو د خوړل شوو پیرکیو شمیر 15 شو. نو د عام کسر او اعشاري کسر په بڼو داسې لیکل کیږي: 15 په لسو، یا 0.15. ښه، نو که تاسو شل پیرکي لرئ او لس یې وخورئ، نو هغه به څرنګه لیکئ؟ لس پر شل کوم عدد یا اعشاري کسر څرګندوي؟ که له شلو پیرکیو لس خوړل شوي وي، نو دا د ټولو پیرکیو نیمه برخه کیږي. یو څیز یا یو عدد نیمه برخه موږ د 0.15 په بڼه هم ښیو، ځکه چې له لسو څخه 15 د نیم په معنا دي. په بل عبارت 15 پر لس د یو پر دوه او 15 پر لس یا لس پر شل سره برابر دي. په اصل کې دا ټول سره مساوي دي او نیمایي برخه ښیي، او د کسر په بڼه داسې لیکل کیږي: لس پر شل مساوي دي له 15 پر لسو، هغه بیا مساوي دي یو پر دوه سره، او دا هم مساوي ده له 0.5 سره. ښه، نو دا لاندې جملې څنګه د اعشاریې په بڼه لیکئ؟ تصور وکړئ چې په یو لوښي کې لس قاشوغې دي او زه له 15 قاشوغو کار اخلم. اوس نو 2% یا 2% قاشوغو نه کار اخیستل شوی دی.
دا د کسرونو بدلولو لپاره د زینو معمول کسرونو د اشاری معادل زده کولو او په یاد ساتلو سره هم مرسته کوي. د مثال په توګه 0.15 او 1 پر 2 دواړه یو شی دي او د نیم په معنا دي، او 0.25 له 1 پر 4 سره معادل دی. آیا کولای شئ د اشاریه کسرونو له 0.4، 0.25، 0.4 سلمه او 0.25 سلمه برخې څخه عام کسرونه ترلاسه کړئ؟ پوهیږو چې د اشاریه له علامې یا ټکي وروسته لومړی رقم لسم رقم دی، او له اشاریه وروسته دویم رقم سلیس رقم دی. پر کسر باندې د اشاری عدد بدلولو لپاره خپل عدد په صورت کې لیکو، او په مخرج کې د اشاری علامه پر وړاندې د یو عدد لیکو، او د هر اشاری رقم پر وړاندې یو صفر ږدو. په دې ډول اشاری عدد یا اشاری کسر پر معمولی کسر یا عام کسر بدلیږي. نو د 0.4 عدد مساوي دی له 4 پر 10 سره. د 0.25 عدد یعنی 25 سلمه یا 0.2 سلمه او 15 سلمه مساوي دي له 25 پر 100 سره. موږ تر ډیره کولای شو کسرونه پر عین عدد باندې د هغوی د صورت او مخرج د تقسیمولو له لارې ساده کړو. البته که صورت او مخرج هم مهاله پر یو عدد باندې د تقسیم وړ، کله کله کولای شئ یو کسر پر یو عدد باندې د صورت او مخرج د بیا بیا تقسیمولو له لارې لا نور هم ساده کړئ. کله چې نور دغه عدد تقسیمولای نشئ، نو دا تر ټولو ساده کسر دی چې ترلاسه کړی مو دی. که د یو عام کسر صورت او مخرج هم مهاله پر یو عدد باندې د تقسیم وړ نه وي، نو دا د دې کسر تر ټولو ساده بڼه ده. مثلا 12 پر 13، وینو چې صورت او مخرج په دواړو پړاوونو کې هم مهاله پر دوو عددونو یعنی 2 او 3 باندې تقسیمو، او په پای کې یو ساده کسر یعنی 2 پر 3 ترلاسه کیږي چې دا په اصل کې د لومړي کسر ساده بڼه ده، او په حقیقت کې دواړه کسرونه یو له بل سره مساوي یا معادل دي. اوس راځئ یو بل مثال وګورو چې یاد شوي موضوعات پکې ښه بیان شوي دي. که په یوه کاسه کې آش وي او تاسو د هغې نیمه برخه وخورئ، په اشاري کسر او عام کسر به یې څرنګه ولیکئ؟ پوهیږو چې په عام کسر کې 1 پر 2 او په اشاري کسر کې 0.15 لیکل کیږي. آیا حیران شوئ چې ولې داسې دي؟ ټول شیان د کسرونو ساده کولو سره تړاو لري. په حقیقت کې 0.15 مساوي دي له 15 پر 10 سره. اوس دا کسر پر 5 باندې د بیشلو یا تقسیمولو له لارې ساده کوو. صورت یې 5 دی، پر 5 چې یې تقسیم کړو 1 کیږي. مخرج لس دی، پر 5 چې تقسیم شي 2 کیږي. نو نتیجه یې 1 پر 2 یا 0.15 کیږي. ښه، نو زموږ د نن ورځ درس همدا و. په دې درس کې مو زده کړل چې عام او اشاري کسرونه څه دي او څرنګه یو پر بل بدلیږي. د کسر ساده کول مو هم زده کړل. هیله ده چې تر بل درس پورې دا ټول موضوعات نور هم تمرین کړئ. تر هغې مو الله مال او بریالي اوسئ. د نړۍ له لارو بره په زړه پورې معلوماتي خبرونه. امازون شرکت هوډ لري چې خپلو زیرمتونونو کې انسان ډوله روبوټونه په کار وګماري. د دې شرکت له روانو چارو داسې ښکاري چې دا کار به د امریکا په متحده ایالاتو کې له خپلو شته زیرمتونونو څخه پیل کړي. امازون وایي دا ګام یې د دې لپاره اخیستی چې کارکوونکي وکولی شي په ښه ډول مشتریانو ته توکي ورسوي. یاد شرکت په ډاګه کړی چې دوی د ډیجیټ په نوم روبوټونه ازمایلي دي. دا روبوټونه لاس او پښې لري چې کولی شي توکي په منګولو کې کلک ونیسي، له یو ځایه بل ځای ته ولېږدوي. خو یو ټولنه بیا دا یاد شرکت پر وړاندې وایي چې امازون له خپلو کارمندانو سره د روبوټونو په څیر چلند کوي. دا ټولنه زیاتوي چې د امازون لخوا د دندو اتوماتیک کول د انسانانو له لاسه د دندو د وتلو لوی لامل دی. خو امازون بیا ادعا کوي چې دا نوې هڅې انسانانو ته نوې کاري فرصتونه برابروي.
یاد شرکت په دې هڅه کې دی چې ډیری کارونه په اتوماتیک ډول ترسره شي. یو وږی یګه یو کور ته ننوځي او له پخلنځي خپل خواړه ترلاسه کوي. دا لنډه ویډیو ښیي چې یوه یګه د امریکا په کینټ کیټ ایالت کې یو کور ته ورځي چې د خپلې غرمنۍ خوړو غم وخوري. دا وږی نابلل شوي میلمه نیغ په نیغه پخلنځي ته ځي او یخچال راخلاصوي. خدای خبر چې څه ته به اشتها وه، خو د لازانیا کنګل شوي کڅوړه باندې بسره کوي او له خپلو خوړو سره له مننې پرته بیرته ځي. بیا هم راغلو انګریزي ژب لوسته. غواړم لومړی دا درته وایم چې سهار وختي پاڅېدل او بیګا وختي ویده کېدل ډېرې زیاتې ګټې لري، او یوه ګټه یې هم دا ده چې وخته پاڅېدل د بریالیو انسانانو ځانګړنه ده. خو دا چې سهار څو بجې پاڅېږئ او بیا څه کوئ په اړه به یې په انګریزي وغږېږئ، نو څنګه به یې وایئ؟ دا هم تاسې او د انګریزي ژب لوست. ستړي مشي د لوست کې به دا زده کړو چې د هغو کارونو په اړه چې سهار کې ترسره کوو څنګه خبرې وکړو. راځئ چې د کسان ته غوږ شو چې په همدې اړه خبرې کوي. که پرې پوه نه شوئ اندېښنه مه کوئ، زه به بیا درسره مرسته وکړم. تاسې یوازې دې ته پام وکړئ چې دوی خپل کارونه په څو بجو کوي. دا دوه عبارتونه په پام کې وساتئ چې درسره مرسته به وکړي. له خوبه ویښېدل یا wake up، او له ځایه پاڅېدل یا get up. I wake up at 6 o'clock. I get up at 7 o'clock. I have a shower at 7 o'clock. I have breakfast at 8 o'clock. دته مو پام شو چې څو وخت یا په څو بجو خپل کارونه کول. اندېښنه ما کوي که مو ورته پام نه وشوي، ځکه د هر یو په اړه به ورسته خبرې وکړو. لومړی کس وویل I wake up at، وخت مو پام شو It was 6 o'clock. When you want to say the time you have to use the word at to mention the time. So for example I can say I wake up at 5 o'clock. Let's practice. Listen and repeat. I wake up at 6 o'clock. بیا بل کس وویل چې I get up at، بیا هم وخت مو پام شو هو او بجې وویل at 7 o'clock. په یاد ولرئ چې wake up او get up بیلې معناوي لري. wake up کله چې له خوبه راویښېږئ، او get up کله چې له بستره یا له بسترې راپاڅېږئ. Let's practice saying the sentence. Listen and repeat. I get up at 7 o'clock. I get up at 7 o'clock. درخه بل کس بیا وویل چې سهار کې ځان مینځي یا شاور اخلي، وخت مو پام شو. یو ځل بیا دی هم وویل چې اووه بجې. We use the action word have with showers. هو مو کولی شو چې د عمل ټکی take هم له شاور سره وکاروو. هاف بیا د یو کار د کولو او یو څه تجربه کولو سره راځي. یس، لیتس پریکټیس. لیسن اند ریپیټ. آی هاف ا شاور ات 7 o'clock. آی هاف ا شاور ات 7 o'clock. اولی ورستی کس وویل چې دوی ناشتا یا د سهار چای چی. کله چې تاسو وایئ هاف بریکفست، دا په دې مانا چې تاسو یو څه خورئ. نو دا د هاف ټکی بله کارونه ده. تاسو څه فکر کوئ؟ آیا هاف موږ څښلو ته هم کارولی شو؟ یو ابسلیټلی کن. وی کن یوز هاف تو ټاک اباوت ایټینګ اند ډرینکینګ. سو آی کن سی آیم هاوینګ ا ساندویچ اند آیم هاوینګ ا کافی. دا ډیر مهم ټکی دی. نو راځئ چې په بیلابیلو جملو کې تمرین کړو. یس، لیتس پریکټیس. Listen and repeat. I have breakfast at 8 o'clock. I have breakfast at 8 o'clock. Dirha,
راځي چې ټول هغه څه چې مو د لوست کې زده کړي تمرین وکړو. راځي پایل پر دې وکړو چې څه وخت له خوبه ویښیږو او هغه عبارت وکاروو چې معنا یې له خوبه ویښیدل دي. راځي اته بجې تمرین کړو. تاسو به زما ځواب هم واورئ او بیا یې پرتله کړئ. I wake up at 8 o'clock. رازی اوس هغه عبارت وکاره و چې لبستری یا تخت پاتیدل دی. تاسو په څو بجو پاتېږئ؟ خپل ځوابونه پرتله کړئ. I get up at 9 o'clock. دا ځل رازی چې د هاف دوی بیل کارونه تمرین کړو. یو معنی داده چې تاسو یو کار کوئ او بلې چې تاسو یو څه خورئ. په یاد مو دی؟ له شاور یا ځان مینځلو او سهار ناشتا سره به وکاروو. دا دوی جملې د پخوا په څیر ووایئ. تاسو زما خبرو ته پام وکړئ او له خپلو ځوابونو سره یې پرتله کړئ. I have a shower at 9 o'clock. I have breakfast at 9 o'clock. د تاسو ځوابونه هم همداسې وو. I think you did very well and I hope you had fun listening to today's lesson. Now I'm going to have a coffee. The wake up, I'll get up, بیلی ماناوی پیاد و ساتی. او دیتا هم پام وکری چه ده وقت او زمان پیاره پا خبرو که حتمی ات هم وکاروی. تر بلوستمو خدای پامان. په دې برخه کې موږ د تاریخ هغو ښځو ته یوه کتنه لرو چې د دوی وړتیا او کار د نارینهو تر سیوري لاندې یو څه پټ پاتې شوي دي. دا اونۍ د کارولاین هرشل په اړه درته غږیږو چې ستور پیژندونکې وه. نوموړی د کایناتو د اصل جوړښت په اړه مطالعه کوله. دې له خپل ورور سره ویلیم هرشل مرسته کوله. ورور یې هم یو مشهور ستور پیژندونکی و خو دې خپله په یوازې ځان هم ډیر کارونه کړي دي. 22 کلنې کارولاین د خپل مور د هیلو خلاف ګام پورته کړ. له جرمني برتانیا ته راغله چې له خپل ورور سره یو ځای شي. دا لومړنۍ ښځه وه چې لکیدار ستوري کشف کړل او 2500 نیبولا یا صحابي چې د ګازونو، غبار او مړو شو ستورو ټولګه ده لست کړې وه. کارولاین هرشل 8 لکۍ لرونکي ستوري وموندل. په دغو ستورو کې یو د دې په نوم ونومول سو. د یو کهکشان او د ستورو په منځ کې له دوړو او ګازو جوړ سوی شکل نیبولا هم کشف کړی دی. هرشل په انګلستان کې لومړنۍ میرمن وه چې له ساینس سره تړلې خدمت لپاره یې پیسې ترلاسه کړي. خو دا د ستورو پیژندنې کار کې د خپل ورور ویلیم په څیر چې اورانوس یې کشف کړی و مشهوره نه وه. کارولاین د دې پر ځای چې خپل کار ته یې پام وي ډېر وخت به یې د ویلیم د آثارو په لست جوړولو تیراوه. دوی دواړو یو ځای 2400 فضایي توکي کشف کړي. دا هوډمنه وه چې په ژوند کې کار په رسمیت وپېژندل سي. کله چې اتم لکۍ لرونکی ستوری وموندو له یو ساعته خوبه وروسته یې 15 مایله مزل وکړ چې د لندن ګرینیچ سلطنتي علمي څیړنیز مرکز ته ځان ورسوي چې له نورو مخکې خپلې ادعاوې ثبت کړي. دا دی بی بی سی دی دیونی درس خپرونه وه. هیله ده چې تاسو نه یو څه زده کړی وي. تاسو کولی شئ زموږ خپرونو ته لاسرسی د بی بی سی پښتو فیسبوک پاڼې، یوټیوب او ټویټر له لارې پیدا کړئ. هر ورځ د دې خپرونې بیا ځلې خپرېدل د بی بی سی پښتو راډیو او د افغانستان د سپوږمکۍ یا سټلایټ خبری کانال له لارې لیدلی او اوریدلی شئ. هلونی بل نورو نیو او پزرو پورو درسونو سره ستاسو په چوپړ کې تر هغه مو پالاس پارم.